دا د ربیع الاول میاشت تقریبا شروع شوی ده. دا مبارک میاشت چې په دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم رب العالمین دنیا ته راغلی. د نبی علیہ السلام د راتلو نه مخکې په دې وطن بلکه په مخ د ځمکه د کفر او د جاهلیت او د شرک تیارې خورې وې. صحیح دین د مسلمانې د ایمان په مخ د ځمکه چرته نو چا د کاڼو بوتانو ته سجدې لګولې، چا اور ته سجدې لګولې، چا عیسی علیہ السلام ته د الله زوی وې، چا عزیر علیہ السلام تا دا اللہ زوئے وے، او چا فرشتو تا دا اللہ لونہ وے، دس غلط عقیدے شورو وے. اعمال دون خراب شوی چی لونہ بدے بدبخت و جمدے خخولے، او پل حقیقی مین دے سکا مین دے و سکا خوین دے پاکے باز خلقوں پر نکاغشتے اگر دا جاہلیت دور یہ انسان اقلم نشیغشتے ڈاکے دمرا چی پلارا باندے با قافلت نشوت دے، جوار عام شرابون عام تردی حد پوری جی تواف بے کاؤ دا بیت اللہ شریف نے نو بربن تواف بے کاؤ مردار غوخی بے خوڑے لے، یو افرا تفری وا یو بد عملی وا او دا چاز وچ سمن الابے کول دا سے دور. پا دا دور کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف لڑا. یو صحابی د دوار جهان و سردار مبارک ته کیناست او په جلا شو، او د جلا دوران کې دې مردا وایي چې د الله رسوله ته بېشکه برحق پیغمبرې، دې مار وایي چې ته بېشک برحق پیغمبرې، او موږ د الله شکریا ادا کوو چې خدای پاک ته خپلې پیغمبر راولېږلې. نبی علیہ السلام ورتا فرمائی چھے لکا جارے والے اکو رشتیا خبرہ چھے اکو دے رشتر پیغمبر ہیں، او دا نبی علیہ السلام پا نبوت شکریہ دا کول پکار دی دا جارے والے. ویلا اللہ رسول ما تا دا جاہلیت دا زمانے یا واقع رایا دا شو کل چھتے نبی را گلے من خلقو بلونا جم دیکھا خولے، او دا بمولی جم دیکھا خولے، دا یو خو پدی وجه چې دا لویشی نو دا بس خلیسو. ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقهم و ایاکم ان قتلهم کان خطئا کبیرا. رب العالمین فرمائی چې گولی بچی دا لوگی دا وجه نا موجه نا چه دا با اوگیشی دوڑای بدا کمی. نحن نرزقهم و ایاکم من دویلم رزق ورکو تاسو لیم درکو روزی رسان اللہ دی، او دا دی قتلول و وجل دا لیر لوی گناہ دا. روزی بسوک ورکی روزی گوری یو اللہ ورکی انسان بسی و انسان کار بسی. کم عاقل عاقل آیت مذاہبه و جاہل جاہل تلقاہ مرزوقا. شاعر وی دیر کرتے یو اقل من او خیار صلی بی دیر با او خیاری، لیکن دا اغا دا کسب او دا رزق طول لاری با بندی درک بے دا روزے نے لگی روزی با مخ کی دے بور پسیوی، او دا سے ناپویا بھئی جاہل بھئی چی دا خبرو چل بنا ورزی وہ کڑوڑے اور روزے تھے وہ گوری نو دا پیسو دا سنبالی زی با اس کرنی. او خیار اقل خدا ہوئی چی او خیار دے نو مال دے رہی دے لیکن تجارت پہ اخیارتوب کی، لیکن دی وہ اخیاری روزی بمخ کی دی وہ پسیوی درک بینے لگی یا وہ کار تا چلاس اچھی کار بینے سبھی گی
او بل با قمقلی دا دو خبرو چل بنا وردی لیکن دا سی مالدار بای چی خلق بوتا پسخی گی نو اقل و روزی پا اقل ندا روزی پا فضل دا بس چی اللہ اغوالی نو چالے ورکیو چی اغوالی چانے والی نو رب العالمین فرمایی چی دیستاس و لو دویل دا روزی مون ورکو او گوالی دا بچو قتل دیر لوی گناہ دا بچی بنا وجنے اسم دا امریکی دا یو سوچتے یو پالیسی پا مسلمانانو کم روانا چی بچی دو ہی اچھے زی پا دیرا پراپیگنڈی دی لگ خاندانو اسنگ دے جن مزیدارو لگ بچیو جن خشتا او دا دوڑے و دا کمی والا ورکی او دا بوسیگی کم زی زخویم چی روزی رسان اللہ دے بعض انسان اداغه با یو دو بچی با یو دقبه تنگی او بعض انسان با اداغه با لس و پینزل لس بچی با یو قبه پی اللہ میرا بانی روزی بزیاده اخو غلط خبری نوی مون با لون جمده خخولی یو خود دیو جنه چه دا با لویشی دوڑای بولده کمی رازی دویم دا چه دا با سبا پیغلشنو دا با وادشنو دا ما با زوم گرزی زومان با میوی دا با دوی دیو شرم خکاره دی الک ته چې د چا زوم دی اجه څوک په دې شرمېږي چې زما دي زومي نو دی چې په خپله د بل چا زوم دی نو وی مونږ بلونه جام دی خو نو دی نبی علیه السلام په خپله واقعه بیانوي وی ما واده وکړ او د واده شپږ یوه میاشتې پس یا اته میاشتې پس د تجارت په یو سفر باندې بار ووتم لکه د مکې مکرمې د خلکو زندګي ټوله په تجارت وه سوداګري به کولو هلته خو پټیشته دی نه او تجارت پسې به چې انسان اوت نو کال بم نو دوه کاله بم نو درې بم نو پنځه بم نو شپږ بم نو د کوسم ډېر خلک څوک سعودي ته څوک دوبۍ ته لاړ شي څوک کال پس راشي څوک پنځه کاله پس راشي خو به پیاده مزلې وي چې یو ځل به په تجارت قافله کې ووته بیا په کلونو واپس نه راته وې زه چې لاړم کله تلمه واده مې وکړو د واده شپږ اووه اته میاشتې مې وشوې خو چې زه ووتم زما د تلو نه پس زما په کور کې زما لور پیدا شو لور مې وشو زه خو نو ما تجارتي سفر وکړ شپږ اووه کاله پس زه واپس رالم چې رالم واپس زما هغه لور زما په کور کې ګرځېده راګرځېده ښه لویه شوې وه خشته مزیداره خو مور پوه کړې وه او رشته داران یې مراله پوه کړي وو ځکه زموږ خو دا رسم و د جاهلیت یو رواج و یو پرده ده من پل لگه دلی و اللہ دیم ده ده پرده نو ساتی ده پرده چه پل او لگی ده انسان اقل بیا کار نکی نظر کار نکی پلار و تا دشمن اخکاری مور و تا دشمن اخکاری خزا و تا دشمن اخکاری بچی و تا دشمن اخکاری پل می پرده لگه دلی و نظام رشت داران و ماشوم پویکل چه گوری تاسو بدا نو اجدار دلو دا اگه زمانه که دا وین زیبه مون بداو او چې دا مونږ یو وینځه په بیا غشت د خپل خدمت ته پاره اسنا په ځای ځان پروت دی دا ماشو به چې ترونی سوچ ته مړ نه کی خخې نه لونو سره خو به نه فرق وي هغه ماشو چې به مال را له ما سره به مینا کوله خدا الله شان دې کنه چې د پلار او د بچو په مینس کې کوم د وینې رښتې کنه او د وینې کوم محبت او کوم مینې نو هغه نه پټي مال براله ما به ځان ته رانږدې کړه ښځې نه مې تپوس وکړه چې ښځې دا ماشومه څوک ده دا یو وینځه ده مونږ اخېستې بل چا نه مې تپوس وکړه دا ماشومه څوک ده دا وینځه ده چې دا دوی اخېستې ماشومې نه مې تپوس وکړه هم پیک کړې وه بچې ته څوک یې زه خو د وینځه یمه دوی اخېستې ځان یې ټول لاس پېښې وو خو چې ورځ تېرېدې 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 نو ماته پته ولګېده چې دا زما لور ده دا وینځه نه ده هغې به ما سره ډېره مینه کوله چې زه به تلم زما دې مرې ته به لاسونه راواچو ما بدان ترا نیز دیکھا او چی ما تا کل پتاو لگی را چلا دا ما لور دنو ما کی جاہلیت را ٹوپ کلے چی خاص ما لور بھائی دا خو وجل پکار دی نزل آرم او ما دا کلی نبار چا تیو دشتا کیو زنگل کیو کیو کنا دا خپلا واقع نبی علیہ السلام تا بیان ہے او چی کیو میں او کنا چاری او سسکوری مسکوری میں یولی والتا میں کی خود ایسوک میں پوئے نکلے دا ماشوم ما را واغشتا چې بچی زه چې دوچه تا بازار تا دی بوزم میلی تا دی بوزم سا سودا دا لوالم خوراک دا لوالم دا ما ترا تر غاروات او نیغا می بوت لو اقا دشت و بیابان زنگل کوی تا می ورسو
وجدی ما شومے کله کویولے نو لچے رکھ دا یو رواجو کنا په مقام مکرمه کې ریته پتا او پویدل چی رکھ چې بابا سکه ایما ځان تر نه دې کله خپل مم پلا او ما دا ځان شو کوله خو هیڅ ته پرې خو دو زما دې مړی تا وی دان شي زما دې سټ تا وی دان چی غي وای چې بابا ما ګنا سکل ما سګل کړه واقعي ما شوم سګونا ما سګونا کړی دا ما سګل تی کړی دا ما سجورم کړی دا بابا سجل می کړی دی او دا ما دا شونډه به خپلولې دا که ما شوم جنې او ما ترا ترا غا واتلا وی ما پډېر زور او پډېر چک باندې زړه نه جدا کړو په کوي کې ما ورزولا او هغه خاورې او هغه تیګې مې په پاسه ور واچولې هغه کریکې واله ما به د پاسه لوی قبر جوړ کړو جمدې مې خخا کړو د الله رسول اوسم چې ما ته هغه وخت را یادېږي نو ما له جړا راځي زما هغه ماشومې باندې هېڅ قسمه ترس رانغې هېڅ رحم مې رانغې د هغې په هغه چغو مې هېڅ پروا نه لرله د هغې هغه ماشومې لی چې دغ قسې ما ونیولې او د خپلې مرۍ نه مې جدا کړلې او په کوی کې مې وغورځولې دا د جاهلیت هغه رسم د جاهلیت هغه رواج و خورې مې پیغمبر کړه د خدای رسوله ته رښتونې پیغمبرې او موږ ستا ډېره شکریا ادا کوو چې تا خدای راوستې او موږ د جاهلیت د دغه رواجونو نه خلاص شو داسې به خلکو داسې به زما په خیال چې درنده به هم داسې کارونه کړي تاسو د غوا ته نه ګورئ د غوا بچی خو دې څوک یو بوډۍ له غوندې وچړي نه هغه غوا او پسې ښکرې وباسي یا د سپی بچی چې د ماشومان بچی د سپی ته یو لته وله ورکړه سپی څومره دغه شی دی او هغه هغه سپی ورپسې منډې وایي یا سپی به هم پرېږدې شاتو مچۍ یا د سرو مجو دا ګبین د بچو ته معمولي ډکې ولې یو څه هغه بچی دی چې مچۍ درباندې څومره راپارېږي چرګې ته وګوره چرګې بچی ده خو ته لاس یو څه چې چرګ درپسې څومره ټوپونه وایي لیکن د دغې ظالمانو بدبختانو په زړونو کې رحم بالکل ختم شوی د جاهلیت هغه هغه مهرې په زړه باندې لګېدلې و دا چل به کو رب العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم په داسې وخت کې دنیا ته راولېږي او دې کې د الله حکمت و د رڼا به اله تا ته فایده ښکاره شي چې تیاره شي چې تیاره نه وي د رڼا فایده نه وي او د یروس کې ته بلف ولګوه څوک هم پروا هم نشته له بلف څوک دام نه وایي چې بلف بل دی څوک دام نه وایي چې ډېره خره نه ده خو چې کله تیاره شو تا بلف ولګوه نو بیا خلک وایي لکه ډېر خشته بلف دی ډېره تېزه رڼا ده نو د رڼا اله سړي ته معلومات کېږي چې تیاره شي د په رڼا کې د رڼا پته نه لګي نو دقرنګې رب العالمین ټول تیاره جوړه کړې وه چې نبی علیه السلام پکې رڼا را ښکاره شي چې خلکو ته پته ولګي چې د دې پیغمبر نه خو الله تعالی دومره لوی کار اخیستی دی دغه وخت کې رب العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم را ولېږه او خدای پاک یو عجیب انقلاب پیرا وست دغه خلک چې الله یو نه ګڼو دغه خلک چې بوتانو ته به سجدې کولې چې په لاره به روان او خشته کاڼه به ولیده نه به یې راواخیست او جیب کې به یې واچو نو چې بیا به کله کور ته لاړ نو ځان ته به یې هغه مخکې کېښود او هغه کاڼې ته به سجدې شروع کړې سپو ته سجدې لګولې پیشوګانو ته سجدې لګولې داسې جاهلیت وکړې نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله را ولېږه دغه عقیدې ختم شوې خدای پاک خشته مزیدار عقیده ورته نصیب کړه چې هغه د توحید او د رب العالمین د یووالي عقیده ده چې الله یو دی د خیر او د شر د باران او د باد او د نور او د دې ټول نظام او د کائناتو چلوونکي ذات دا صرف یو الله دی شریف نه دی خدای فورا انقلاب راوست اعمال بدل شو غلاګانې بند شوې ډاکې بند شوې بدعملۍ بند شوې هغې سره دغه رسمونه او رواجونه چې د لوڼو سره به څه کېدل دا ختم شو اوس هم خلک وایي په اسلام کې د ښځو حقوق نشته مې ښځې له خو اسلام حق ورکړ خځې ته خو په دومره سپک نظر کفر قتل چې د حد نه وځي اوس هم چې دا ښځې کمې ازادي ګرځي په امریکا کې او په برطانیې کې دا خو د ښځې حق نه دی د ښځې حق خو دا دی چې دا به په کور کې دننه ناست وي او دا به د کور سردار وي ته به یې ګټې تا نه به خولې بېږي سار نه ماښام پورې منډې تړلې وې او چې څومره شی دې وګټه به ټوله لوړې ښځې ته سردارې ښځه ده پخۍ بېغا لګۍ بېغا سنبالۍ بېغا خزه له اسلام حق ورکړل بعضې خلک وایي یره وایي د الف دوی سي دي او د ښځې یو وایي څه ده دا خو ښځه بیا کمه شوه ګوره جناب ګټلې چا ده سړي نو چې سړی یو ګټي او تا هم بیا د ښځې سره برابر کړي یو ایسه ولې د ښځې په شان ورکړي دا خو بې انصافي ده بیا یوه دویم د ښځې خو ډېر حقونه دي موږ په سوچ نه دی کړل ښځه یو خو د پلار د طرف نه ایسه واخېسته چې پلار یې مړی یوه شوه دویم یې د خاوند نه ایسه واخېسته
د سړي خو مغه یوې صدا خذي بها لخاوننا او د خاوننا کمی صدا مهر والیسا هلته د پلار په مال کې سورته دی دلته د خاون مهر ورسه سړي خو مهر نه کړه خذي نه مېږي د دبلې سړي خلاغین علاوه خاون دې مر شو د خاون په مال کې بیا سشتا مهر وته ملو شو د خذي خو ډېر حقونه دي خو یاره که د شریعت په طریقه باندې مسلمانان خپلو ښځو نه خپل حقونه ورکړي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې رب العالمین راولېږي دنیا ته دغه خلق چې دا زړه یې زنګ و زنګ او په زړونو باندې تور داغونه پراته او په خپلو بچو باندې رحم نه راته د هغې نه رب العالمین داسې معاشره جوړه کړه چې تر قیامته پورې د هغې مثال به پیدا نه شي او دومره محبت او مینه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره رب العالمین پیدا کړه چې د هغې مثال به تر قیامته پورې پیدا نه شي دا یاد وساتئ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې شکل ایمان نه وو حضرت ابوبکر صدیق دا پیغمبر علیه السلام ډیر نږدې ملګری دوستانو تقریبا مکه مکرمه کې یو ځای به ګرځېدل نو چې کله نبی علیه السلام ته الله نبوت ورکړ یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر وثيابک فطهر والرجز فاهجر نو لومبې دا دعوت حضرت ابوبکر صدیق له ورکړه په سلو کې ابو بکر ما تخو اللہ نبوت راکی وی دا خدای رسولا بالکل پتا زمان ایمان دے تا منم تو دا خدای پاک رشتون پیغم دارے بید اس دلیل نا او بید اس حجت نا پتا زی ایمان را لگ و اسی دنے او تپوس کو چے دا نبوت او دا پیغمبر ایسا دلیل شتا کنشتا ما خو ایمان را لگ دا تفوز دیل نه کوم که دلیل خیر ایمان راوړو مو که دلیل نه خیر ایمان نه راوړو نه دلیل نه بغیر می ایمان راوړو څه دلیل هم شته کې نشته نو حضرت ابو بکر صدیق فرمایي چې یو زمانہ مخکې ډېره موده مخکې د په یو سفر تلو نو په هغه سفر کې یمن ته تلو په یمن کې یو شیخ او از یو قبیله د هغې قبیلې اوسېدونکي یو بوډا سپینګیری سړی او د پخوانو کتابونو عالم وایي چې داسې ماته کوس پاس وکتل وی ما تو چې ستاسو نوم دی نومه فلان کې د پلار سنوم فلان کې د کم ځای د فلان کې کې قوم دې سره فلان کې وی ما تو چې تر خېټه راته لګاو خای وی ما تو چې سلام ما د خېټه سره څه کار وی چې دا ما پکې یو غرض وی سلامن مې ورته چې تک لو خېټه مو راو کول نو دا په دې خېټه دلته کې ورکو ټې غوندې دا وی لمن دې ښکته کې وی ما تو چې دا ما د خېټه دی ولو کته وی هغه سلیما ته وی دا ما لوم به پتا نظر پرې وته او ته مې ولیدې نو زما شک پیدا شو د آخر زمانې پیغمبر به خدای پاک دنیا ته رالیږي او د هغې پیغمبر د راتلو ورځې نږدې دي همدېر ورځې د دې ورځو کې پیدا شوی دی نه پیغمبر شي پیغمبر کېږي به ډېر ورځو کې پیدا شوی دی او پیغمبر کېږي نبوت ورته ملاویږي د هغې آخر زمانې د پیغمبر چې څومره صفتونه دي هغه موږ سره په کتابونو کې لیکلي د هغه د ملګرو صفتونه موږ سره په کتابونو کې لیکلي نو د هغه یو خاص ملګری به او دا هغه د وفات نه پس به د هغه خلیفه او جانشین هم وي نو د هغې خلیفه او جانشین چې کوم صفتونه زموږ په کتابونو کې دي هغه په تا کې راته ښکارېږي هغه ته نو ته تاله خوشخبري درکوو چې ته به د آخرې زمانې د پیغمبر نږدې ملګری به په هغه به ایمان هم راوړې او د هغه د وفات نه پس به ته خلیفه هم تا کې ټول صفتونه موږ ته وکتل معلوم هم کړل او ستا په خېټه دا داغ کې دی دام ستایو نه خبر وی دا خبره تیره شو د ما نه پکې وړې دا نه ما چاته ویو نه ما ته چوي خبر خلاص شو نو چې کله مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت دعوه کړله او ما په ایمان راوړل نو سب ما وته وی چې زه خوستا پیغمبري منم او به دلیل مې در باندې ایمان راوړل دا نه چې کني کدرې خې ایمان راوړم او کنه خې نه راوړم نه به دلیل مې ایمان راوړل او صرف یو دومره خبره ده استاد نبوت څه دلیل شته تاسو خو وی نبی علیہ السلام راته فرمایي چې او زما د نبوت دلیل هغه ټکیو چې په یمن کې د از هغه بوډا سپینګیر سلیستا خېټه کتلې او ستا په خېټه کې هم داغ لیدې او تا ته کومه خبره کړې دا زما د نبوت دلیل دا یو معجزه وه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ایمان راوړ ایمان نه پس مقابله شروع شو عموما د حق او د باطل مقابله وی د نبی علیہ السلام سره خلق مقابله شروع کړ صحابه کرام سره مقابله شروع کړ
او بیت اللہ چکم دا اللہ کور دے دا غینا گیر چا پیرا چی دا کم مطاف دے دا خلق چی تاویگو تواف کی درے سوش پیتر بوتان پراتو پکی خلقو چی با تواف کاؤ پا بوتانو باندے بیلاس کی خودو تاوی در نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نیغ راغی او دا بیت اللہ پا خواہ کی ادر دا ویلانو اے خلقو او ایزا ما دا اعلان زر دی خبری گوئی کو چی اللہ یو دے و اللہ لشرک نشت اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله هذه خبر مقويكم في محمد صلى الله عليه وسلم ده الله رسول ده اعلان وكده اعلان ملكم نفورا كافر راجل اور ابان دي غوتي شروع کړی او دومره او چې بے هوش شو او سيو صلی الله علیه وسلم کو دي جمعات کې زمون د عقیده خلاف اواز کې مونږ به جمدی پرې دا قرانګه دا نه به عقیده وکړه دا غوی دا عقیده و دا غوی دا خدایان و خلاف خبره و پیرا گنشو بیو و خوادت ابو بکر صدیق خودی او شریف خاندان سر تعلق داره بس عام سره نو پریود بیوششو جی بیوششو سیب راقی دا قوم خلقه ادره دل او قسمونه او قلل و ابو بکر واحل شوه او کدا ابو بکر مرشو کنا لده بدل بمون دا ابو جهلنا او د فلان کینو د فلان کینو مدا بدل دی په کې سرګرم سرګرم او دې سه په به هوښه کې پورته یو او دا غي زمانه چې کوم علاج او شروع کوه تا لګیا دی علاج او لکه دې لقب به هوښه پروت مور یې رالا ناس تر ورته جاړي او دې به هوښه پروت او دا سه کارو چې یو طرف تم تورې را وته بل طرف تم چې زمون سړی ولې وتا دا خدای چې خپل دین دی خپل مزد چې څوک سکه کوي با تاسو کار سره یې تاسو دیوه ټوله ورځ تیر شو او چې کله ماخام شو ماخام نو حضرت ابو بکر صدیق او دا یو خبره وره چې کوم وخت کې نه دا اواز ته نبی علیہ السلام سره ولا او چې پیغمبر علیہ السلام خو د ډېر لوی قوم ته سره تعلق درې مضبوط نسب نه هغه ته چا غږ نشو کولی دی غریب و هغه چې کله دې ماخام په هوش کې راغی کنه او سترګې وغړولې نو یو بل لاغې مبارکې ورکړه چه مبارک شه سالی بچ جوړ مور امرالا طول خاندان خلق امرالا خوراکون اولا پخ کلی دی او یو بالله مبارک بات شروع چه مبارک شه سالی بچ او چه ده سنگ سترگی او غلونی نو دی رنبی تا پوز کری وی خلقا وی پیغمبر علیہ السلام سال کلی وی دا غال دا کروائی بس اچه سمر خلق و سر ناس تو دا خلقو هم در دیوا طول تیرا وان شو وی سریا من سر استا غم دی او د چا د برکت چې دیواله خوړل د چا د برکت چې بې هوښه شو بیا هغه ته پوښونه کې را خپل کار کاوه او ټول کافرو غره د قوم خلکو نصر همدردي وه خو چې د نبی علیه السلام نوم یې واخېست نو فارغ ترې روان شو مور ته یې بچې د دغه هلک د لاسه خو تا ته دومره تکلیف ورسېد او دا ته څه کې هغه دا نرمال وی ولا پخکړې و دا وخوره ځکه ساره دا چې ته بې هوښه پروتې وینې درنه بېږي چه وجود دی برابر شی لگرم شی ورته به موره زمانی پا غزات قسمی چه دی پیدا کرنی تر سوچ ما تا دا پیغمبر علیہ السلام حالت نی معلوم شو چه دا جب علم دا خوراک رو نی ما تا شابه زر ما تا ال را که چه نبی علیہ السلام سنگل ولی پا ما چه کلا گزارونا که دلا ما سر ولار و سنگل موری و توی بچی منگ تسو خبریو داغن ویلار شد امی جمیل نتا پوسو که حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خور وا او دی وقتی را حضرت عمر مسلمان نلی کافر دی وشی را غیر انتا پوسو کی نو چی دا کم با مسلمان او دی بڑی رپٹو دا با غگ نکو چیز مسلمان ام چی ال بیوی خو بیا با خلق واو او نبی علیہ السلام با مصحابو تاوی چی گوری مسلمانان بزان بلکل پٹ ساتے چاہتا چیلو نوائی ناموری پا مند لارا دا حضرت عمر خور پسی ام جمیل پسی ام جمیل تراشا او چیو تا پوستا نکم سوے ویرا لماز ویدے ابو بکر او غلی کافر و سار دی خلق و کافر خود دمو وی اغیق و تنی سار دی قوم والد او طولو دی پو بے ہوشای کی تیر خود پو ہوش کران او سا غد محمد تفوس کی صلی اللہ علیہ وسلم نو اغم و تعلق من تا پتن لیکن تیرا تو خونی یہ توش الاغین تفوس کی نو تا تا کل آغس معلوماتی نو ما تو آئی زمان رزوی دی وراد خلی لنو آغی زان ناغر دکر وی کم محمد دکھو محمد دکھو صلی اللہ علیہ وسلم او کم ابو بکر دخو ابو بکر ام نپیجنم زانی نا جانا که پدین خل چی اسی نچه که دا چا کافر را لے گلیو نما معلومات تو کی دیمان او بابان تسوک زرارو نرسی
زخونا آغا پی جنم اونا دے پی جنم یہ روی زچی دو چی تا دونا دخ پل زوی خبر او کنزب اللہ شم ستا زوی بلک او گورم چی سنگ گنے اسی باسر اللہ شم نو نا ستا زوی پی جنم اونا دا بل کس پی جنم چی ستا زوی جنم نچو سر را روان شوا آغا دا تیو بک اخو یو بل پی جن دل کنن مسلمانان یو تیو کتن نو پا جرا شوال چید آغا پا مخی دا بینیو کتن پدی وجود دا بینیو کتن پدی لا سنی دا بینیو کتن نو پا جرا شوال نو حضرت ابو بکر صدیق و تشارہ کو دیکھو آنشا ورطے وید نبی علیہ السلام حال لاتا وان نو دیوتا وی چدا خلق چی وزار وی خیر دی خلق پریدا وی پا خیر دی بلکل وی کم زیدے وی دار ارقم کدا صفا سر خواکی و کورو دار قمی بلی بی ارقم رضی اللہ عنہ وی پا دار ارقم کدا مورو تی بچیو سورتا پتاو لگی دا کنا ان دا خورا کو خورا وی نا موری چی پا دیخ پلو سترگو میں نبی علیہ السلام نیلی دی نو لتا سلیل مانا کئی الا و من تسلیم کی جدا نبی علیہ السلام پر خپل سترګو باندې وینم الا وی ما پاسو نو سه پیسو شپلو سو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم له ورسو او پیغمبر علیہ السلام سره د خپل مرګرو التبی ناس دی او په دغه انتظار د نبی علیہ السلام هم اوس خو بار صحابه نشي پرې خو دی که روزي خو د شمیر لس دوره کړه صحابه کرام دي خلک یې وجلی چې ولا غي ورته پجلا شو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم ورته پجلا شو زان ته رانی دې کړه تر غاړې باسه حضرت ابو بکر وی دلال رسول الله قسم دې چې ته می اولی دې ټول غمونه ملال ختم شي بس اوس خوشاله اوس په زړه مطمئن شو زړه می خوشاله شو اس پروا نه اوس نشته دا خلق مخکې حال ته وګوره اوسې حالت ته وګوره مخکې به لړ جن دې ښه کول مخکې دغه خلق ډاکې به کولې مخکې جواره به کولې مخکې به مسلمان ته ضرر رسو مخکې خدای یو نه منه لیکن چکل ایمان رڑو پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر عمر گلتی آلالا او دا نبی علیہ السلام سر خدمتون اپلل او دا نبی علیہ السلام مبارک استر گے پیو لگے دے زمان قسمی آغا شخصیات رجوڑ شو کہ تر قیامت پور بلا اگوی مثال چرتا پیدا نیش زانونا بے قربانو پا پیغمبر علیہ السلام قسم دے زانونا عبداللہ ابن حذافہ صحابی رضی اللہ عنہ صحابی دے او دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ ضرور یو بادشاہ دے ہرقل اگر سر یو جنگ ہو پاگا جنگ کی جنگ کی ہو کلے کافر گرفتار شی او کلے مسلمانان قیدیان شی مدر درے و سو مرگر و سر دے گرفتار شو او دی دا فوج جرنیلو دا مسلمانان چی گرفتار شو درون بادشاہ تے پیش کے مخا مخی وطاو دے درون بادشاہ ورطاوی عبداللہ دا دمر مرگری دا سر دے و سمون نیولے ہیں لا سنو کم در لات کلو زنزلونا چولی دی من چیسا غوالا غو بکی یو در خاص در مکو اغاو منا بلکل دی پریگم در خپل کورتا دا سرا در خپل مر گرو بیور تاوی اغا حرق البادشاہ تاوی سدر خاص وی اغا داری چی در خپل اسلام دی پریگا دا مسلمانی او زمون دین تا عیسائیت ترا بولا عیسائیش بیور تا جواب کوئی چی خدای پا مخپل فضلو که دا اور نے بچ کرو من تا مواپس اور تا غرده اون غلی را اور نو ساتھ اس کے بیا عیسائیشم خور تا وزم بیا میں اور تا غرزے وی خیمان نہ رہے وینا وی بوئے دے جیل کے واچے ڈوڑے پہ بند کیا وہ پہ بند کیا نہ بخوراک ورکوے نہ وہ بو ورکوے اس پہم نہ ورکوے یو یو کسی پہ یو یو پوٹا کی بند کھو اور نار اولو کی پہ تیرے کھو جو نار اولو کی پہ تیرے کھو بیا رہو اس تر رہے وستا زانتے مخامخ دا دریس او درو او دا مشر عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ عنہ زانتے مخامخ خودنو وی عبداللہ سنگے وی بالکل خیر وی گورا مالا تمخ کے ویلو چی مونگ سر زمون دین قبول کا ای عیسائیت ترابوڑا او دا اخبر مسلمانی دی پریدا زمان خبر دیو نمان اللہ نو پریدم دے ہو او دا پریخوضو نفس زما په بادشاہ کې چې کومه گورنری ده کومې علاقې ستا خوښې تا نه گورنر جوړ دغه علاقې او د دې نه زیات عزت در کوم ستا زما لور د هغه هم درته په نکاح کوم زما زوم به هم شي خپله لور په نکاح کوم گورنری در کوم او پرېدم دې هم دا مسلمانۍ دې پرېږده وایشه کنه دې زما نه سوچه مسلمان صرف لس روپیه ورته ورولېږه که د ایمان یې درته پرېنه کو نو جرم بدله درکړو په شل روپۍ ایمان خرڅو پسل روپے من دین خرصو من پورے خدا کہ امریکہ خان دی کرن امریکی یہ وقت کنو ہوئے اخبارات کی تاسو نہیں کہتا لے پیدا پاکستان مسلمان کو پیسو پیسوک پلا مورم خرصو نا امریکی وینا
دا یوسف رمز یو دا بل او دا بل دا مسلمانان دا چونی ول دا پیسو پلالج بانے عمری کیتے و رسول یا دا اون سے دلدہ کہ دا کم مسلمانان نیو لکے گی او عمری کیتے رسول لکے گی دا سوچ نیسی دا امریکہ نیسی کہ مسلمانان نیسی ورلے ورکی دا مسلمانان نیسی دا پیسا بان پیسا والا او مسلمان نیسا دا پیراک جدا مسلمان غرق شو یا چال برکتا غرق شو ادا مسلمان دا برکتا او دا مسلمان دا برکتا جی غرق شو پس غرق شو پیسا بان پا دولت فانگریزو پیار قوم دیگوال کزیو لا سون او مال پیسا راکا او تیرا بان نیوالی نو چی سبی پا ما وصبر شو بیا مام گولی نپریدی دا دا اوی دا کتاب و اینالا چی خپل رول پا پیسا خرسی نو دشمن بسنگ پریدی بیا صرف پا دی مسلمان خپل رول وی خوچی کلی پی قابولا لا دابا بیا نپریدی دا گوری دا دا یاد ساتے دا دا اغی خبر پختا دا چنگیسان و علاقو خان او تاتاریانو ننکل مسلمانانی و لمسول او دا عراق پیو وو او چکل اغا علقمی وزیرو او چکل پی اغا علقمی وزیر بغاوتو کو او دا انگریزانو مرگرشو او عراق پیو وو ماخ کیا غزمانه کی نو بی اغا علقمی را پاسی دو بی بسوس خو بلا حکومت مال را کوئی کنا بی بلکل وی تا دا خپل سردار سر وفاو نکلا چی چا دن وزیر جو کلو تا با من سر سر وفاو کی نو بوجه که بند که او پس تکو بانده و تکو و سیتی ورسته دا پخوانی دا انگریز قانون دا دا ای جنتان دا انگریز دا چه تا پریدی خدا خوز پیسه میسا والا ورکی او کار تک پلو باسی نو پیسه دا در کهو گورنری در کهو دا خپل لور دا در کم لور پا نکی دا در کم پتا میرا بانیو کل عیسیت قبول کا غو تاوی چی دا خلاتا گورنی دا که کدا خپلا طول باسی را لگا که خدا ایمان چی ما کم روی دا غی پری خودو تیار نی بیوی چی وی جیل دی سوگلی چی پی نور تیرے که دا سی حالت تاورا سی دل چی دا گردی دوم بیانو ستر گو نظرون تقریبا دو والو لانده که دل تقریبا ریوسته کی اینو ورطه او بک شراب کی خود دل شراب او دا خیمزیر وقعی ورا پخات را ریوسته کی خودا ورطه عبدالله دوڑے در کو خان دا خنزیر وخر او دا شراب دی نا والا دی ملگرو اعلان کئی وی پام کوئی چی گوری گوتی والی یونس ہے دی شراب اولا او دا خنزیر وخر نبا گوتی نوڑے ملگرو تیوی سیر دا والی ظلم ممسرکے دا خو ممد جیز دی الا من آخو منی طرع غیر باغ ولا عاد یو سڑی چی محتاج شو دا دین نو پسی نوزی او اغا بیا لو دا لوگی مری او داغی وقت دی دا خینزیر وقت خوریم خوریش دی شراب سکنوم سکیش اتن دینا دی مری نوی دا خمون دی وقت جیز دی ترا بند پابندی ولی لگه نو دا عبداللہ ابن خوزا قوی من تاو گو رکنا بے شک دی وقت دا خینزیر دا وقت خوریم من لجیز دی او دی وقت دا شراب سکن من لجیز دی او کلا دا خینزیر وقت خورو او دا شراب سکو ادھے کافر بادشاہ اللہ پی خوشحالی گیر دا نا خوشحالی که مونگ دلوگی منشو عدید عظیمت وی مونگ با اللہ شهادت رایی خورا دی کافر بادشاہ زلو چک تا خوش آلو گوتی چی ولی یونسی پا دیم کارو نشو نو بادشاہ و تاوی خوش پر سر پوشو وی یا اللہ شی غٹ لوخی و مضبوط غٹ دیگو گو رہے دکل گانے یو لوی کڑی یا یو بلشی او تیل پکی واچا وی او رو تا بلکی اس رہے لوی یو کڑی یو غٹ یو ڈرامے دا تیل و سورو پا او چه اغا پا خود که دو شو نو دا تیوی رازاو سی یو مرگری بری دیکی خورزو او یا با ایمان پریده یو مرگری وی لرالو نیو لسونه ولو تلل او اغای پا اغا خود که دل و پا اغا تیلو که ورو ویشتو نو دیو وی وی قسم پا خدای که سنگه دی ورو ویشتو وی اغا دمر گرم تیلو چه وی ور پریواتو سریق وخو ادو که لیو بل نجودا شو دمر گرم او دومره گرم چې دا غدا خلینا مون وی اوم ندی اوری دلی دومره گرم تیر اخو پا غصات پا که بیغمه شو زره زره شو وی بیوی چه دیو سرونی سه دا یو یو بدا قصی وجد نو دیو سرونی سه نوی چه دیو کلونی و عبدالله ابن مزافر دیران دی پا جڑا شو اباد شاواتوی نیک بختا ستومان شو دوختی می در تاوی نو اسی در بانده اغا یو ملو په وخت به دې جړلې ستومانه شوې به وي او دا دین به دې پرېښو زما را دین به دې قبول کړی و هغه به م درته نه وکړې وی نه ستومانه خو نه دین نه پرېږدي ایمان وی نه وی دا جاړې بیا والې وی زه خو په دې نه جاړم چې ته به اوس مړ کړو تېرو ته به مې واچ په دې خو نه جاړم دا خو زما ایمان دی چې کوم وخت د انسان له مقرري په هغه ساعت به تې سوځي نه به وخت مقرري سا به وځي
او چې مورو غور دی خو یو سکند کې بساله نو ځا غړل ګرم تین دی او ځان کدن ته مم نه جوړی په در در نه صاحب از خپه پدین جالب پدی چې دا ما وجود دی تپ شوی دی نو جنار را باندې تیر شو دا چې پټي وجود مې او دا چې یو سامه ده نو کوم وروا چې په سات سعودي پدی خپم چې ارمان ډیر غټ وجود مې مضبوط سره ډیر سره وجود مې او زما په وجود کې دومره ساګانې وي لکه څومره چې زما په وجود ویښته ولاړ دي په زرګونو لکونو ساګانې وي او هره یوه سا مې په دغه تکلیف کې راته کم راکې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه او د هغه د دین نه قربان کړی په دې جاړه چې وجود مې غټ وجې لږ اور خوره لږ زیات خو را باندې دا تیل بل شوی وی کنه چې لږ غوندې ساګانې ډېرې وي چې یو ځل مړ کېدم بیا جم دې کېدم بیا تا ورویشتم بیا جم دې کېدم بیا دې دې تیلو ته ورویشتم بیا جم دې کېدم چې سړه قرباني خو مې ورکړې وې هره یو سا مې د نبي علیه السلام مو د هغه د دین نه دقسې قربان کړې و لکه راچې ته څنګه کړې حیران شو هغه بادشاه یاره وایي د محمد صلی الله علیه وسلم په وسلم ووایي ملګري ډېر عجیب عاشقه وایي خله پرېږدمه خو په یو شرط چې زما را تندې به ښکلې زما تندې به ښکلې نو پرېږدم دې وایي یوازې ما به پرېږدې که ملګري به مرا سره پرېږدې وایي نه را ټول پرېږدم وایي خدا دا کار به وکړو اگر چې لمې نه غواړي ستا تندې له شونډې یو سم خو زما د ځان دپاره نه د ملګري د خلاصولو دپاره یاد چې دا ملګري به مې پرېږده خلاص شي دا چل به وکړو تندې یې ونه ښکل کړو دې صحابي دغې کافر بادشاه له او پرېښود حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مدینه منوره کې هغه ته پته ولګېدلې وه د سات سات خبر به رسېده چې پته ورته ولګېدلې چې دا چل شوی دی نو هغه ورته د مدینې منورې نه بار یو لوی استقبال یې جوړ کړو لوی استقبال یې جوړ کړو خلک یې را جمع کړل او لوی استقبال یې جوړ کړو او صحابه یې هم جمع کړي وو ټول ورته وی یو چل وکړو وی عبدالله بن حذافه د دین او د اسلام لپاره د کافر بادشاه تندې ښکل کړی دی د دین او د ایمان د پاره د کفر د مقابلې د پاره نو اوس به دا چل کو چې مونږ او تاسو به ټول دغه تندې ښکل کړو چې مدینې منورې ته راورسېد نو مونږ به عمر ورغه تندې ولا ښکل کړو بیا به یو صحابي ورته تندې به ولا ښکل کړو وی تا د ملګرو د پاره د مسلمانې د پاره دا یو قرباني کړې ده دا شونډې د کافر تندې په کافر په تندې لګولې مونږ د لفظ تندې ښکلو څه خبره مې دې پورې کولرو کوم خلک ته خدای پاک جوړ کړ یوم د دغه بوتانو او یوم د دغه اورونو او د دغه کانو عبادت کو او یا ځان سوځي خو دین او ایمان نه پرېږدي مسلمانی چې کله د انسان زړه ته نه وته کوي په دې زړه پاس یو نقش جوړ شو نقش هغه ایمان د زړه نه بیا نوځي او چې دا کوم مسلمانی ساروي او ماښام ځي او ماښام بیا ساروي نو دا د جبې مسلمانی وي دا پړه د پاسه نقش نی نقش په پیسه چې کوم مسلمانی وځي دا د نور پاسه نقش نی یعنی پړه د پاسه چې کله ایمان مضبوط شو یو نقش جوړ کړو دا یې جوړ کړنه دی به علال کې مړ به کې پښګو به راکاږي خپې به ولا وتړي دی به اور کې مغور دی خدا مسلمانی بنوځي حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا حضرت عمار رضی اللہ عنہ مور وا او پس عمر بے درد ابو جہل شہید کړه چې دا غي بیان نه شم کولای دا یو وخت په ولا یو اوس پورې تلل پړی پورې او دا بل وخت په ولا په بل اوس پورې تلل یو اوخې داسې روان په بل ابل شهر روان وي په امن دې شلو او یا به ایمان پرې دې نو چې کله اوخ داسې روان شو دا په جړا شوه ابو جهل یو درلود اوخان ان یک وخت داسې ځان دې خود ته مونږ ورته وخت ویلې چې مکه وګورې ایمان وایي نه پدې خو نه جاړم چې زه مړ شم وایي ته پسه جاولې دې جاړم وایي پدې مونږ جاړل چې په وجود کې مې یوه وړه غوندې ساده اوس به دا اوخ یو دېخ ولاړ شي یو به دېخ ولاړ شي پدې مینځ به وشتېږي مسا به رانه وځي پدې جاړم چې ارمان چې زما په وجود کې په سوونو په زرګونو ساګانه وي او ارا سامدا نبی علیہ السلام او د اسلام نه دغه څه قربان کړو چې راته څه چل ایمان چې راشي کنه ایمان په پیسې بیا نه وځي پیسې څه شي دی په پیسې به ایمان وځي په لالچ نه وځي په دولت نه وځي بیا هغه به بیا ستا سر کټیږي خو ایمان به ستا وجود به اندام اندام کټیږي خو ایمان به او چې دا په معمولی سیز باندې ایمان لږه ورکی په لږ سیز باندې چپه ورکی زمړ خپل کار به کوي سره
داخلی مسلمانی دا دلو مسلمانی نه الله ای کوم کې دلو مسلمانی پیدا نورو ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر لوی شکریا ده ډیر لوی شکریا چې خدای پاک دا بهترین پیغمبر مونږ ته نصیب کړ ټول وای الحمدلله خپل غي برکت ته په دنیا ته تشریف نه وراوړې نن موږ هم بوتاو د سجده کول زمون پرې وطنم د بوت پرسته او لوی سیلاب تیر شوی تاسو ګورئ کاندا کاندا چې راځي بیا دا غرونو کې دا ډېرې مې چې تاسو ته نوې بوتان پکې روز موږ هم دا بوتان د سجده وکول موږ هم دا غرونو زم دی خپل موږ هم دا ظلم نه کول تا خدای نبی رسول الله برکت نو دا میاشته اسن د میاشته تعلق نشته ها مورزو کې ایو مهرباني کوي چې درود شریف په نبی رسول الله باندې زیات وایي ها سوما زیات چې نه کیږي درود شریف وایي صدقه کوي خیرات کوي هغه ثواب نبی رسول الله ته بخښي او دا ټول نو بنیادی خبره دادا دا چې تاسو خپل محبت ته نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم عملي کول کې پیدا کی عملي محبت دا دی چې هغه په دل ساسو له خپشي دا هغه په عقیده ساسو له خپشي قران پسې څوک بدوي دین پسې څوک بدوي استادل په درد کې درد او تاکي هغه عمل پیدا شي چې کوم عمل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله دې موږ ته پیدا کړي وی قلیل بدر او سوق بدر نسمونه قلیل بدر خو هغه کوي دې د بدر په مقام کې چې کوم کې کافران حضور او سوق بدر بازار ته وي د بدر بازار نہ دا خختہ چدا غویل کی گنا سے اگر توصل حالت بدل شی نو ویل کی گنا خختہ باندې تیم خیر جایز دی ہاں خختہ باندې تیگا باندې کان باندې فرض کہ یو کس د مازیګر مون قضا کای مزه بد دعا کا تا ڈک او دوتش کای او کټول بڈک کای چونکه مون د خلی نیت کو مون خلق چ نیت کو مون د خلی نیت کو مون با دقه سی کوله قسم چې عام د مازیګر مونږ کې مون به دوه ډک او ورپسې دوه تش او که سلو ور رکاتونه بعضی فقها لیکي که سلو ور رکاتونه ډک وکړل نو هم خیر دی پروا نشته دی که یو کس د بجلی میټر بندی نو ده په جمع کېږي او که نه کېږي یاره د بجلی میټر بندول ګناه ده او د یو قوم نه د ټول قوم جرم دی نو چې سړی ټول عمر دغسې حرام خوري خو نه دي پکار بالکل منز نه چه زم دا خوره لوی گناه ده نه دی پکا ټیک بجلی والا هم څه زیاتی کوي او ظلم کوي خو دا هغې سزا دا نه ده چې ته د بجلی میټر ته پیزوان واچې او میټر دې بند کړي دا ښه خبره نه ده ګناه یو بل سړی زیاتی کوي نو د زیاتی به ته زیاتی نه کوي او ته به د هغې متعلق ګناه به نه کړي خلک د انځر خشاک نه سوځي وایي چې دا د برګو نه ده او که چېرې سوځي یې نو ایرې ځان نه جدا غورځي د دې شریسه حکم دی دا اسې خبره ده په اونو کې زبرګه اونه نشته ټولې اونې د خدای ونې دي البت قرآن حکیم کې الله په انذر قسم خوړلی دی والتین والزیتون د زیتون او د انذر په بوټي باندې قسم خوړلی دی دا ولې قسم خوړه یا خدا چې ښه بوټي مزیدار میوې خشته ده او بیا دا چې په عربو کې دا کیدل او میوې مزیداره وه دې مطلب نه دی دا به سوځی نه دې مطلب نه چې یری به نه غورځي نه سوځولی شي او ایری بارم غورځولی شي دا اسې خبره ده چې ایری به کندې ته غورځي او سوځی به نه دا حقیقت کتابي حقیقت نه دی نکاح په داسې خبرو وجوهاتو په کمو خبرو ماتېږي نو دا هغې دپاره خو ډېرې خبرې دي طلاق سړی وغورځي په هغې هم نکاح ماته شي او که یو سړی کافر شو خدای دې موږ کفر نو ساتي نو په دې باندې نکاح ختمېږي د کفر خبرې سړی وکړي په هغې هم ختمېږي امام صاحب لا مصلي ته نه رسېدلی او مقتدي د امام د رارسېدو نه مخکې د نیمې نه زیات اقامت کړي نو خیر دی که امام ورته وویل چې اقامت کوه او ده اقامت شروع کړه نو اگر که امام لا مصلي ته نه رارسېدلی خیر دی پروا نشته لکه امام کوډګې کې دی او چاته آواز ورکړي چې اقامت شروع کړه پروا نشته ډېر اقامت وکړي امام براشي به مصلی به ودري دا اسمبلی کې دی یادی دا زموږ ملګرو سره بل پیش کړه دا ډېر پاره کې کم انګریزي سکولونو کې کم د پینټ او د کوټ کم لباس دی دا هغې متعلقه چې هغه پاک شریعت باندې منظور شوی هم دی چې څومره سکولونه دي که هغه سرکاري دي او که هغه نیم سرکاري دي او که هغه پرایویټ دي نو په هغې کې به د پینټ
او دا کوٹ دا لباس نی عام لباس پئی او خبر رکھن نو پا پینٹ او پا کوٹ بانی سکو دا اس ضرورت تے خپاک جامع رضمون دا پختنو جامع دا یو خدا دا چی دا انگریزان یو نخدا دا انگریزان یو لباس تے دا غلامی یو لباس تے او دویم دا چی اگر تی مخی تاویزان دے دا تی گوری پا حقیقت کی سلیبی نشان دے کتا زو خیال کری سلیبی نشان دے او دا غلی دا غین الاو پیسی پی زیادتی لگی نو دا بل پا اسم لے کے پیش شو او پا اگر منظور هم شو نو خدای دی کچی دا سی نور خدای پاک بازی کارون انشاءاللہ دمون دا شریعت بل با گورنر صاحب سر پروت تے اگر چی کل منظور کی اگر پی دسخط او کی انشاءاللہ دا اسم لے اجلاسون شروع دی دعا کوئے اما انشاءاللہ خدای پاک با دی دوران کی انشاءاللہ منظور ہے نام ملی متعلق دا عامو علماء دا غد چی دی خبر اوری او السلام علیکم ما قیده ویلی شو ورد خان میره دی سر کرام سر تعالی دوی چی پا نویز هم دا درود شریف متعلق خبر اکی گورا درود خود پکی بہتر درود چی دینو آغا دا غد درود دی چی دا کبو کمان زکی وایو اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ده بهتر درود ده أو ده اللهم بارك دوين درود ده دعا دي بدا دو درود شو بل لا خبر ده كي كمو درود سريق وائن وده غير فائدة نبي عليه السلام تنه رسي أغلى كي الله كم مقام ورقل ده غاسم ده فائدة من تنه رسي ده دي أسي مثال ده لك ديوال ده سريق بيتري هوي نو ديوال ستاقه بيتري سي في داغي اغلى نما پستا پا دي مخنا غوزي نو درود سريق لوية فائدة تو من تنه رسي رأس شيري دا راعت چه ده دا پاسمان که فرشتا دا داغی آواز ده دا گلازا او دا یو کرولا دا غصر دا بجلی پا دی اوریس که یو کرنٹ پیدا که داغی نوریس که گی زلزلا کم سین که گی دا دی خوزایری اسباب دی او دی وی پا دی غرونو که دن ناغا قوبم و بوشی اغت روزی دا خبر غلط دا دا از مکه دا دو دا اوخ دا غوی پا خکرو بانده والانا دا یو خکر استرشن بلت ورواری زلزلا راشی دا اسی خبری دی خواه از مکه دا غوی پختر نه ولا بل دا خدای پاک سز غروش له یو داغینا زلزل الله را ولی دا خدای لوی قدرت په ظاهر دی او جنکه په بدل ورکول دا خدای مون پوتن کې دا ریوا شکر دی نشته دا خبره نه دا ګناه ده ها او بالکل دا رښتیا خبره چې حدیث کې راځي نبی هم فرمایي چې قیامت ته نږدې با یو سړی راځي په بیت الله به حمله کوي او بیت الله به ټوټه ټوټه کوي دا بالکل دا او الله دا وخت زمون په دور کې دراوي غوث خو فریاد کوي او امداد تم ویل کېږي او دا بهر کې دا مشتبه الفاظ چاله استعمالول نه پکا دین او مذهب کې زب مذهب خلا رته وي دین او مذهب تقریبا یو شی څه خاص فرق پکې نشته دیسے ہوئے قرآن و حدیثوں کے دعوی لکی جی پر مکہ دبن اسرائیل حکومتوں بیا فلسطین کی دا خدا قیامت تنزدی بر یہودیان حکومت زیادتی گی نورم دا با دمرا زیادتی گی جی دجال بند یہودیان کو حکومت کی را گزے گی پر دنیا بر یہود پا قبضہ کی رازی دجال چکل از مکی تک گزے گی نا اکثر بر یہود از مکہ پا قبضہ کی بھی دا ما خام و دا باس خطن دا آزان پا منس کی کم از کم یو گینٹو شل منٹ فاصلہ پکار یو گھنٹا یو نیما گھنٹا یا یو گھنٹا شل منٹا او بالکل چه موسیٰ علیہ السلام روی فرشتر آگر و دمار گو سپیڑے تیستے و بالکل دا درست خبر آن ماشوم سبق دین باندے ماشوم چه دا اوو کالوشی نو اسے بوتا نصیت کیا دا مانزو دا دین او چه دا لسو کالوشی نو بیا وحل امشے دیو چې دوه کسه ګناه کړي یو پکې ګیرئ او د یو ګیره نی کم یو به زیات ګناهګاري دواړه به زیات ګناهګاري خیال نه راغی دا پکې نشته دا دواړه ګناهګاري ګیره خو سړی ته نه وایي چې دا غلې دا څه ورته ویلې کېږي ته دا ګناه کوه یو سړی یو لطیفه ده پسې کل روان او ګیره یم وه نو بل سړی یې پډه غره وه نو هغه چا ورته ویل کوي ته شیخ هم یې وایي زه دې ووایم وایي زما ګیرې خو ته نه وایې دا خو سایکل ووایلې خیال نه راغی ګیره خو په چا ګناه نه کوي گناہ دوارو تا معلوم دا تا تا معلوم دا و گیر والا تا معلوم دا و بیگیر تا معلوم دا نو دوارو تا گناہ معلوم دا دوارو یوشان گناہ گیار دی او طول مسلمانان گوار استاز رو نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت دا طول اشتا کنا او دام منع چی دا آغا مبارک گیر آوا کنا
نو بیا بیگیر والی گرده سمرا گیر خیلی جیدی دا طول گیر پریده خواه دا نو بچه دا بلا جمعه کی وای اس وقت دیر تیر شو دان سر او ساتا بلا جمعه کی بیر وای گاو که رب العالمین نے پر من باندے رحم ہوتی ہے اللہ دمون دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورا تابعدار جو اللہ دمون دے نبی علیہ السلام پر نقش قدم باندے زندگی نصیب کی اللہ دے وسلم حقیقی محبت پیدا کی دا دعا کہ جا اللہ دمون پر وطن کے دا قرآن و سنت نظام و اللہ وسلم کی یہ سو زنانہ دی آغیس دعا گانی رخت دی اور جمع دعا لو کے دعا وطاو کہ رب العالمین دا غی دعا گانی قبول کی حاجتوں نے خود قبول کی دمون دے محلی اور امیر وفات شوے دے زمان دا جمع مرگره و دا عام و منزلو مرگره مو دا جمع مرگره مو اور دا جمع تا مو غریب سخت بیماری تیرا کرده واقعی سخت او بل داره چه دا زوانه مرگه مو ما شمان بچی متپاتی شو او دا حقیقت تی دا چا پلوسی دا چانکم چه خساره و دیره ندعا و تاو که جلی مغفرت نصیب کن او اللہ دا لوی سفر دا خوشحالو کی اللہ ورسان دا صبر ور کی اللہ دا آقا بچو مل شی وسرش نن دا منگا دا باچا سیب دی عثمان باچا سیب وفات شیو دا آقا تعلق اند بابا جی سیب دا خاندان سلو دی بابا جی سیب دیر نیکان نیک شخصیت ہو یو بزرگ و مجاہد شخصیت ہو دا آقی نوسی ایدر آقی تم دو کہ رب العالمین مغفرت نصیب کی جو سفر اللہ دا خوشحالو کی وارثان اللہ صبر ور کی سبا مردگان وفات تیزا مستاس و مشنان خود دا چولو بخی او موت اللہ دی اسلام دا ہے دا زندگی نصیب کی سو قرداران اللہ دی قرضون اخلاص کی او کہ دا چا رزق بندی اللہ دا حلال رزق نصیب کی دا چا دشمنی طرف گنے وی اللہ دی غد دشمنی طرف گنے وی خوشحالو بانی بدلی کی اللہ کا سوک مریضانی طول شفا ور کے آخر وقت بخلی دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول